زدی مردان تزم تورو مایار ورتوي په تورو مایارو کې دا جمعیت علماء اسلام پاکستان دا فضل الرحمن صاحب دا پارټینا یو سیټ تو دریږي صوبایي یو ملک دی مالدار انسان ولی خو کال پا کال دا رحمت للعالمین میلاد جلسه ډیره پدرانه و پا یو عظیم شان خیرات او صدقات سره مناوي دو درې کال وړاندې د جلسې د بیان د پاره دعوت ما ترا کړی دی پارټي کې خوار قسم خلک وي د دې خپل پارټي بازي مولیانو ورته شک چولې چې دا میلاد ناجایز دی یا بدعت دی دا مکه واسی فضل خرچی دا دی ګونه دی باندې کړي سبات ته دغه ملک په جلسه کې په سپیکر په سونو خلکو د وړاندې خپل خوب بیانې یوش په وړاندې وی د شپې مرګرو ډیر تکلیف کړم چې دا ناروا دي ځان مستړی کوا وی چې ود کېدم نو داسې می ویل چې یا الله زما خو بل مقصد نشته زما خو د رسول الله مبارک سره د مینې او د محبت یو اظهار مقصد دی او زما خدا مقصد دی چې الله د دې عظیم نعمت احسان په مونږ کړی چې شکریا ادا شي نو یا الله ما ته وخایا یو نظاره کدا کار او دی ګونه باندې کول په میلاد کې ناروايي ما ته خوب کې وخایا او کدا چرته روايي ما ته خوب کې وخایا دا یوش په سبا ته پروګرام جوړیږي وش په مخ کې خوب ګوري وی خوب می ولیدا چې زما د میلاد النبی جلسه وا او ډیر دی ګونه ما باندې کړیو او چا ویل چې رحمت للعالمین دی جلسې ته تشریف راوړي وی ډیر خوشاله شوم او د کلی داخلك د رسول الله مبارک مخ ته استقبال تر سره وتل او چې کله ملو شوم نو لګرستو دا صحنه بدلیږي په خوب کې نو وای زګورم چې هغه کم دیګونه ما باندې کړی دي هغه دیګ ته محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په خپل ولاړ دی او په منجمو کې په خپل اوریجه اچي خلکو ته یاره دې جلسه کې دا خوب بیان کنو مرګرو وژړل او بیا ویل چې اوس د دنیا د مولیانو لاس خلاصي چې هر څه قسم فتوی کوي په ما باندې ودی کی هما دا نظاره د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په خپل خوب کې لیدل